فاريوتا شوية خبري نودريزا رو خلات دي ماري تا تخدريزا رو دسي بورا كيجي ما خفتا دا بارو وي جان جي نو ماري زو خيو تپس را لم سوك دبل ٹائپ امنا كئي تا خلا دريزا را لیڈیا دے سکرین ٹاپ ٹاپ كوئي گا اسٹول در سر شیشا ہوتا كوئي را بشي سوك نا سوك پراشي ماني فریزا دے تول اورج لائف نوی واللہ ہلتی اے فریزا دے جی جان څنګه چل کوي ما سره بزه پر را روانه میاش کې اسلام آباد ته کنه چل تاسو د پاره اوپننګ دې کنه زمونږ د څه شي اوپننګ دې جنې د ډالرو قسم وکا قسم د تا کوم بس تاسو ټول پکې خو زبردست فائدہ ده نو ټیک تلا در بشم کنه ما ته مخ کې نو مې زبدان لخيسته ډریس واخلم اور خیسته به تیار شم خپل بل بل شان نایټ هم د پکې ز نایټ سټیم د پکې هغه پکې ارنجمنت مونږ کړی د پک اینڈ ډراپ هم د پکې چا سره مطلب گاډې ماډې نه کنا وي پسې به موږ خپل گاډې راځي ګلال بدرزي ها هغه هم بوزما نو بس بیا به کال بیا به تمام ځان کیم را غواړو هغه د ګرینډ اوپننګ هغه اوپننګ دی ان شاء الله نو بس ټیک ته تب ماته تب ماته یو ورځ دوه ورځې مخکې وې زه بیا ګلال سره درشم مونږ لا نو دغه نه دی کړی کارډونه ملا نه دی هغه کړی کنه جوړ کړی کارډونه جوړو بای نه ایم ټوله پسې بزی ټیک ته ما چې مې ټول نظر تو ام چې ریډی یې کنه خیر دا مېش نه بل میاش کې هغه دی بس دې میاش کې ورکه لک کار لازمي بدل دم سکه لازمي بدل دم ویڈیو گانے بجوڑے کم خندا گانے بوکو گائز 40 والا گفٹ یو لے شاب عزت کرے بڑا خبر ادا بچی شپدا نو ز ٹول فرینڈز یوزے شی یو گیدرنگو کی گپ شپ لگی ہاں میرا مزہ بو کی گائز تلوی خال یو گفٹ لے 40 والا یو پرفیوم لے پرفیوم چا گائز دا رنگ ڈبل ٹاپ قربان ہم شم یار دل یا یو پرفیوم لے ایس ایس جی او پرفیوم لے زما فرینڈز بم رازی دا خبر پکی نشتا اوپن کے گائز ڈبل کم انوائٹ کو مسم رزما مینوال دی اسلام آباد کے پیخور کے پنڈے کے سمرم دی ٹول برازی غٹ اوپننگ دے یار خدا و سپیشل ملمانی کنا ټول راشه انجویمنټ اوکې مې نو تا یو وایس کړو یو غسم وایرل شوی ورشا کم یو دا اوس مې دستانه مخ کې مې دا خبر او کړه دی لایف کې دا چا پسې ما پسې تا کړو کم یا وا مې یو وایس تا ګلال ته چاته وی چې غزل براولې او یو مس ډانس پکیو کی پروگرام دی دس از وایس تا کړ دا کته تیاس چې کله ګلال خپل د نوې سالون اوپننګ کولو دا اوسنی دا اوسنی سالون دا زه چې هغه کو بدل کو کنه د دې اوپننګ چې کله کولو نو از د غشان لایو ناس تم نو ماته کال کو چې ماته کال کو نو ماته دا کال اٹین کو نو ماته وی مینو سچل بکو ماته سې کارو کچ بس غزل برای شی فلانکی ډنګری ډنګری مسان را ولا مې پکې هغه کو کنه پروگرام بو کو خپل کې ام د سیمه لګ موج مستیو کو نو هغه دی خلکو ریکارډینګ کړی دی از ګلال سره په فون لګیا و ما دلته ټیک ټاک کې لایف و ما هغه ما نه خوشی خپه شوی تا ته پته شګه کی ما څه ویل دي ما ته ګلال وی خوشی براوی مې نه نه خوشی برا ولا خپل ډانس نه کوي بیا را ته خوشی ګیله مو کړه په دې باندې قسم دی وسا او کم ځای کې سره خوشی مینه اوس ما آل تک په 1 کې عدل تک هر باب روډ کې 1 نه دی 1 شاپ چې کم دی راځلې ما ته ګلال فرند دی ملګری مې د سویټی نو مې دی اغه ما ته وی وی مینو د څه خبره کړې وی هغه وایس سم وایرل شوه نو ما د مینو نه تاسو کوما د تا په څه دی وی هغه د لا له کوم ځای کوي زه پتا نه خفم مې نه جان دغه څه خبره نه ونه مې مړ نه مې ته سنگ مطلب بیا مې اخوا دغه مې کو کنه لک شان خبرو کې مې واړه او راوړه مې اوس مې خبرې کړې دي سړی خفه دی نو بیا تاسو خبره کړې ما ته لګوایې کړې مې هغه سنگ وایس باندې ورېدلې اگر د سوای سوچ ما پکې ګلال دی مې ګلال مې خبر راولي غزل براولي نور مې نور خو غزل راول زما دا غ ډانس خوخته مې غ ډیر خيسته ډانس کوي ما ستاره ډانس یو ویډیو غا نه کتلې وې کنه ا ما تا تقولي وي او ما غا نو اغه نه پس بیا ما غزل ته مې نه د سې مې غب مې غزل بل لازمي غ خپل ډانس کوي پکې نو بیا غوي چې نه لکه دا ډانس ما وغيرها غ پکې نه کوم اور غدی وی بس مې خلاص کارو کې بیا پکې سورتیا سین ختم پکې وکړه.